دا یو با دا غبل ډنګ دا سیمټ دی ویچ کم لګولې دي دی کی ټول ټول خاوه سره سره دا تاسو وګورئ دا د سینډ اپ ډیو ډپارټمنټ چې کم کارونه دي پوزه دا چې ان شاء الله دا سیس باندې چلیږي دا د سی ایم ډایریکټیوز دي او دا تاسو وګورئ دیکھ ایک ذرا برابر سیمٹ ہوں دو گورے اگا گاٹا پدا سی شکل لگو لی دکا نا کہ ما شمان ہم دا سی لگو خاورا دا خاورا پاس گلاتا دا بس خاورا پیس گولے پاس خبر دا دا چھ گاٹا خاورا کی لگی دی گاٹا خاورا کی لگی دی گاٹا خاورا خاورا کم سینہ دا لگی دی سرن اپکی سیمٹ وڈو درکشتا نا دی دی او دا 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 سر پاس یو عرب روپو پراجیکٹ دی نو کدا منگتا یو عرب روپای سن ڈبلیو ڈپارٹمنٹ دی کی سابئی چې دا خاورې ولګېدلې نو زه خو کم از کم دې ته سره نه نه ټیکهدار پرېږدمه دا کار به د نن نه ولاړي چې کومې پورې موږ ته پوزیشن نه یوازې حکړی کم از کم په دې به کار نه کېږي.